بالکل جی د محکمه زراعت چې دی د پاکستان د ملا د تیر حیثیت ساتي او خیبر پښتونخوا کې تیر دور کې اوسني په زراعتو باندې یو لوی فوکس دی. دا وخت ایډیشنل سیکرټري خیبر پښتونخوا محکمه زراعت او ډي جي زراعت چې دی هغه د سوات دوره کړې د سر تاسو ته په سوات کې هرکلی هم وایو او دا راته ووایه طاهر صاحب چې د مخکې ناست تاسو د سوات سره دلته پاتې یې په مختلفو عهدو باندې دا شنه باغونه او د زمیندارانو ستونزې دې ته په کم نظر ګورئ، څنګه به یې حل کوئ، څومره په دې کې تاسو چې دی دلچسپي ساتئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مننه. دا سواد چې کوم دی خو زمونږ صوبه کې خاص کر پاکستان په لیول باندې صوبه زمونږ چې کوم دی هغه د فروټس او د سبزیانو د دې لپاره د کر دپاره مشهوره ده او بیا زمونږ په صوبه کې خاص کر سواد چې کوم دی هغه د میوو او د سبزیانو دپاره چې کوم دی دلته ډېره ایریا باندې خلک میوې او سبزیانې کري، نو خلک هم محنت کشي دي، ماحول هم چې کوم دی د دې سبزی او د میوو د کر دپاره سازګار دی، اوبه هم موجودې دي او چې کوم یو ځای باندې چې یو فصل کېږي نو د هغه ځای د خلکو د یو بل نه هغه معلومات یو بل سره شریکوي او مخکې چې کوم دی د هغې کوم خرسون دی د هغې کوم مارکیټ دی هغه هم یو بل سره شریکېږي نو هغې وجې سره نور هم فایده کېږي. طاهر خان صاحب که موږ وګورو دلته تاسو ته د فارم سروس منیجمنټ کمیټۍ پریزیډنټ مانې روم باچا او دغه زمیندارو د پروسیسینګ یونټ دپاره چې دی هغوی هم درخواست وکړو، نو څومره مددګار به ثابتېږئ که دې علاقه کې دغه پروسیسینګ یونټ ولګي نو د دې زمیندارو باندې د سپاټ مسله حل شي؟ دا خو ډېره ښه خبره ده ځکه چې د دې میوو چې کوم دی هغه لایف چې کوم ته هغه شیلف لایف وي هغه چونکې ډېر کم دی ځکه چې دا خرابېږي وخت سره، نو که چېرې دا پروسس شي نو او یو خاص فارم کې راشي نو هغه بیا د کال پورې هم نه خرابېږي او د هغې قیمت هم سیوا شي او هغه بهر ته ایکسپورټ کولی هم شي. نو دې لپاره زمونږ پاکستان په لیول باندې هم د حکومت چې کوم دی د هغې مختلف انټرونشنز دي او بهر ایجنسیانې چې کوم دي یا بهر ممالک چې کوم دي هغه هم چې کوم دی وختاً په وختاً داسې اقدامات په پاکستان کې کوي چې هغه د زمیندارو د فایدې دپاره وي. نو موږ کوشش کوو چې یاره د چا هیلپ واخلو یا د صوبې د حکومت یا د فیډرل حکومت یا چې کوم دی بهر یو ډونر ایجنسیز دي د هغې هیلپ والو او دلته پروسیسینګ یونټ ولګو نو ټولو زمیندارو به فایده وشي. مننه سر. ډي جي زراعت چې دی هغه را سره موجود دی. سر تاسو ته هرکلی وایو په سوات په خاوره سیلاب راغلی و چې هغې د ټولو نه زیات بنیادي نقصان چې دی د زمیندارو کړی و، تاسو ته د هغې د سیټلایټ کم پکچر چې ول هغه هم درغلي و او ستاسو دلته کې کم ټیم چې و هغوی تاسو ته وختاً په وختاً د هغې ډیټیل درلیږلی و. هغه زمیندار اوس هم فریادي دي، څومره کار یې وکړو د هغوی دپاره څومره مددګار ثابت شول؟ ډیره زیاته مهرباني. څنګه چې تا وویې دا کوم تیر سیلاب چې راغلی نو هغې کې زموږ د ډپارټمنټ د هغې هغه تخمینه لګولې وه او بیا په لوور او اپر سوات کې د غنمو په شکل کې زمیندارو ته تخم ورکړی شوی او سره فرټلایزر هم نو زما خیال دا دی چې د فلډ په حوالې سره زموږ کیپي چې په ملک کې دا اولنی ریسپانس و چې دا شوی دی. په نورو صوبو کې اگر چې سند زیات متاثره شوی دی خو زموږ صوبه په دې حقله باندې د ټول صوبو نه وړاندې وه چې دې ریسپانس ورکړی دی. او بیا غنم چې کله سیټلایټ نه وکتلی شو نو شینوالی هم ډېر زیات و، چا چې ډونرز ول هغوی ته پته لګېدلې وه چې بلکل دا اوس بیا د هغې اسسمنټ روان دی نو کم د هغې هغه مانیټرنګ چې موږ ګورو نو ډېر ښه رزلټس را روان دي او وایي چې کراب کنډیشن هم ډېر ښه دی او زمیندارو کم فیډبیک چې موږ ته راځي او انټرویوز په شکل کې ځکه دا پروګرام خو داسې نه ده چې دا یو ټایم اکټیویټي وه د دې خو به مختلف سټیجز باندې موږ فالو اپ کوو. اوس هم تاسو ته به کېدای شي پته لګېدلي کسان ګرځي ګوري ټلیفون نه کوي ګوري چې یاره کار. ډي جي صاحب دا راته ووایه چې محکمه زراعت د پوره ملک او بیا د خیبر پښتونخوا که موږ وګورو نو دلته کې د پنجاب نه هم د 500 کسانو یو یونټ راغلی و چې هغوی دې ته ډېر په ښه نظر کتلي، تاسو بهترین کار کوئ، خو دا فوډ بحران را روان دی نو دې کې به څه کمی به حیثیت ډي جي یا طاهر خان صاحب تاسو ته داسې اندازه شته چې یاره که دا غنم ونه شو دا تخم ضایع شو نو څومره بحران سره مخامخ کېږو؟ زموږ دا صوبه چې ده نو دا د غنمو د پیداوار په لحاظ سره موږ شاټ یو. زموږ چې څومره ریکوایرمنټ دی د غنمو ځکه زموږ خلک چې دی نو عام د ډوډۍ استعمال زیات کوي نو زموږ ریکوایرمنټ چې تقریبا دی 5.1 میلیون ټن او زموږ صوبه چې پیدا کوي نو سږ کال زموږ
کم تخمینه چې د 1.5 میلیون ټن به موږ پیدا کوو. نو په منځ کې دا پوره ګیپ دی تقریبا 400 میلیون ټن. ټیک. نو دا خو څه د پنجاب نه یا د پاسکو نه راځي او څه د وړو په شکل کې پنجاب نه هم تقریبا 50% ضرورت په دغه شکل کې پوره کیږي. بحیثیت ډایرکټر جنرال خیبر پښتونخوا زراعت کم ګریلو خواتین چې دي موږ په ریډیو هم بار بار د دې پروګرامونه وکړو هغوی له څومره کار په کار دی د خپلو خاوندانو د خپلو فیملي سره چې هغوی هم کور ټماټر بوټی وکري په څه طریقه وکري او د دې لپاره ستاسو د فیمیل څه ټیم یا د هغې دپاره څه منیجمنټ شته که نشته؟ دا اوس د پی ان ډي ډپارټمنټ یو پروجیکټ به شروع کیږي انشاءالله په ټول کیپي کې د افاد په تعاون سره. نو هغې کې دا قسمه اکټیویټیز به وي او انشاءالله زموږ امید دی چې دا به یو غټه تبدیلي راولي. درنګ جهان مننه. زما سره و د خیبر پښتونخوا اډیشنل سیکرټري طاهر خان چې په سوات کې پاتې دی او د سوات باغونه او زمیندار چې د ولیدل نو دا تمه څرګنده کړه چې د زمیندار چې دي هغه د ملا د تیر حیثیت ساتي او د دوی کم مشکلات چې دي په هغې کې به کمی راځي. ډایرکټر جنرال خیبر پښتونخوا محکمه زراعت چې دی د فیمیل لپاره هم د پروګرام ستاینه وکړه چې زما سره په دې وخت کې د منیجمنټ کمیټۍ پریزیډنټ امان روم باچا هم موجود دی او د دغه زمیندارو ستونزې کوشش کوو چې په راتلونکي وخت کې حل شي. ما سهیل باچا لره که اجازت د الله په امان. مهرباني.